نشو مرزا ناصر غټ پټکے والے دے او خخستا گرے دا غټ گرے دا داغین علاوہ پینسی اوچتی کڑی دی پلاس کی تصویر دی ورسرپ بلاس کی عصا دا وجب باندی جاری دے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. خلق حیران دی لوگ ششدر رہ گئے. اسمبلی والے بھی دیکھتے رہے. اسمبلی کی اسکرین پورے ملک میں دیکھا جا رہا تھا, اسکرین پہ چل رہا تھا قادیانیوں کا بڑا, قادیانیوں کا پیشوا مربی, وہ سر پہ پگڑی باندھ کر, وہ منہ پہ داڑھی رکھ کر, وہ ہاتھ میں تسبیح لے کر, پیغمبر کی عصا لے کر وہ اسمبلی میں پہنچ گیا اور وہ درود شریف کا ورد کرتا ہوا درود شریف ہی کھولو, درود شریف ہی ویلو تاکہ شنڈی خوزی دی. مسٹر بٹو تپوس کے مفتی محمود رحمہ اللہ نا, مفتی صاحب اگر یہ آدمی جس کو آپ مرزا ناصر کہتے ہیں ان کی پگڑی کو ذرا دیکھو, دادا پکڑائے تا گورا, دادی گری تا گورا, دادی نورانی چہری تا گورا, دادا پینسو تا گورا, دادا پلاسو کی تسبیح تا گورا, دادا پلاسو کی عصا تا گورا, دادا پجو باندی درود شریف تا گورا. نو مفتی سے کتا سو دی سڑی تا کافر وائی نو بیاخو پدے ٹول پاکستان نہ ٹول دنیا کی ما تبلسو مسلمان نخکاری. علامہ مفتی محمود رحمت اللہ علیہ جواب ورکی بھی وزیر اعظم پاکستان اب ذرا صبر کیجئے گا, تاسو لوگوں نے صبر ہوکے لگ ساتھ بعد وا تم وائی چدا دا کائنات بدترین کافر دے. مفتی سے تپوس کے مرزا ناصر نا ورتے مرزا ناصرہ میری اسمبلی کی چدا کم خلق ناصری کم چستانی کا مرزا غلام احمد تا پیغمبر نوئی اگی بارک استا ساقی دا مرزا ناصر وی اگر ٹول دا کنجری اولاد دے اگر ٹول کفار دی بیاور توئی کہ چرے وزیر اعظم پاکستان دا ہوئی وی دیم کافر دے کدی سملے نبا ہر خلق ہوئی وی دام کافران دی. مفتی محمود رحمت اللہ علیہ ایک جھلک مسٹر بٹو کی طرف دیکھتے رہے, ایک جھلک کے لیے پوری اسمبلی کی طرف دیکھتے رہے. سب تمام لوگوں پہ سکینہ تاری ہے, تمام لوگوں پہ سکتہ تاری ہے, ہر ایک دوسرے کو دیکھ رہا ہے. لوگ بڑے حیران کہ آج پاکستان کی جنرل اسمبلی میں تمام قوم کے سامنے, آج پاکستان کی جنرل اسمبلی میں ایک خبیث کتے کا بچہ آتا ہے, پورے پاکستانی قوم کو کہتا ہے کہ جو میرے باپ کو میرے دادے کو پیغمبر نہ مانے وہ سور کی اولاد, وہ کنجری کی اولاد, وہ زنا کی اولاد. اسمبلی کے فلور پہ مرزا ناصر نے کہا تھا جو غلام احمد کا خلیفہ تھا, چوتھا تھا یا تیسرا تھا, پھر اس کے بعد یہ سلسلہ آج تک ان کا چلتا رہا. جو بھی مسلمان مرزے کو پیغمبر نہیں مانتا اس کو سور کی اولاد مانتا ہے. کلچ مسلمانان اداؤ قتل مصر بٹو چی دستخط کو لو اگر تداؤ ایلشو بٹو صاحب آپ کو پتا ہے کس چیز پہ دستخط کر رہے ہو. مصر بٹو بھی ہاں مجھے پتا ہے کہ آج اپنی پانسی پہ میں دستخط کر رہا ہوں. اگر دستخط اکڑو اونن الحمدللہ صاحب پورا پاکستان کے دا پاکستان دا آئین 1974 کے 7 ستمبر باندے آرٹیکل 3 لاندے 106 260 پر ترامیم ہو کے تو قادیانان ابانے پابندے ہو لگولے باغی کی شک نمبر 20 ہو گو رہا. شک نمبر 20 کی دا خبر موجود دا چھے زماد نوجوان نسل زماد مشرانو کشرانو دیو پر ذہن کی دا خبر پرتائی چھے قادیانے دومرا دا سور بچے دے دومرا غٹ کافر دے تاپ جنرل اسمبلی کے باغی او پابندی دادا چلے بزان تھا بس سرزمین پاکستان باندے اس دھرتی پر اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہے گا. دویم پابندی دادا دے بخبل عبادت خانی تھا جماعت بنوئی. دریم پابندی دادا بخبل عبادت خانہ باندے بدے منارن رہ گئی. سلورم پابندی دادا دے بخبل کتاب تا قرآن نوئی. بیزم پابندی دادا دے وہ پاکستان کی تصریف نہ کئی دا بخوری نا. شبگم پابندی دادا دے وہ پاکستان کی دخبل مذہب پرچار نہ کئی. وم پابندی دادا چی دے بدا قادیانے با اختر پرز نوی کپڑی ناچے. اتم پابندی دادا قادیانے بچاتا السلام علیکم نوی. نہم پابندی دادا چدا قادیانے با دا پاکستان پر سرزمین باندے چالے دا اختر مبارکی نور گئی. یولسم پابندی دادا چدے با دا اختر پرز نوی کپڑی ناچے. بیا دولسم پابندی دادا دے بخبل ملگنو تا صحابہ نوی. دیارلسم پابندی دادا دے بخبل خزو تا امہات المومنین نوی. دے بخبل لونو تا دا پیغمبر لونا نوی. دے بخبل ملگنو تا
رضی الله عنه نه وای د تب صلی الله علیه وسلم یا علیه السلام نشي ویلې دا د سرزمین پاکستان د پاسا په دی باندې پابندۍ ولګېدې نن هغه پابندۍ زمونږ مخې ته دي لیکن د قادیاني دجل نه ختمېږي د قادیاني فریب نه ختمېږي نن هم قادیاني زما د کالج یونیورسۍ نوجوان تراشي هغه ته وایي زما استاد کلمه یو ده زما استاد مونځ یو دی زما استاد زکات او حج یو دی زما استاد جمعات یو دی زما استاد محراب او منبر یو دی زما استاد پټکی او ګیره یو دی وایي په ما او تا کې فرق څه دی ما سره ملګري راغلل ما ورته وایي چې قادیاني وایي چې زما کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله دا وایي ستا کلمه هم لا اله الا الله محمد رسول الله دا ملګرو تاسو نه تپوس کوم مونږ يهودي ته وایو ستا کلمه څه ده هغه وایي لا اله الا الله موسی کلیم الله مونږ عیسائی ته وایو ستا کلمه څه ده هغه وایي لا اله الا الله عیسی روح الله مسلمان ته وایو ستا کلمه څه ده هغه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله قادیانی وایي زما کلمه ده لا اله الا الله محمد رسول الله ہمیں بڑی حیرانگی ہو جاتی ہے خلق مونږ پسې راشي مولیانو مونږ هم تبا کړو کلمې زمونږ په شان ده اذان زمونږ په شان دی مونځ زمونږ په شان دی زکات زمونږ په شان دی جمعات زمونږ د جمعات په شان دی محراب او منبر زمونږ په شان دی پټکې زمونږ په شان والے دی ګیره زمونږ په شان ده او بیا ورپسې وګوره قبله زمونږ کعبه د عظیم قبله ده فرق په مونږ کې څه دی مونږ جواب ورکو قادیانانو کتاب وګورا کلمۃ الفصل د قادیانی کتاب دی عشری نوح د قادیانی کتاب دی الفصل رساله د قادیانانو دا غور سره وګورا یو سړی سره نوی ز ذمہ دار عالمی مجلس ذمہ دار دی کتاب په مخې ته راوړو کتاب مراو نړو زمون سزا به کولای لیکن کتاب موجودی اردو عبارت موجودی نوجوان تپوس کوم بیا د زما په خبره یقین نکړو او بیا میدان تراونه وتی تد ناله د پار راوزی سړک د پار راوزی تد بجلی د راوزی د ګیس د پار راوزی د حکومتونو د پار راوزی آیا زما محمد رسول الله زما پیغمبر هغه رئیس الانبیاء هغه احمد مجتبی محمد رسول الله چې الله ورته یا ایها المزمل سرا خطاب کوي یا ایها المدثر سرا الله خطاب کوي الله په طه او په یاسین سره خطاب کوي آیا هغه پیغمبر د پار کم کم سړی په ایمان راوزی صحیح جواب ورکړئ صحیح جواب ورکړئ نعره تکبیر سرا دیکھو یہ تفصیلی بیانوں کا لیکن ما ورته وی که صرف خبرو د ملګرو ته دا خبره وخه ما چې زما د قادیانی جګړه په څه باندې دا صرف دا زما د قوم د پاره زما ملګرو د پاره د مسلمانانو د پاره کافی وي